الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قدر منذ شيوخ كرام علماء كرام مجاهدين عظام او مؤمنو او مجاهدين ورونو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاسو ټولو ته د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي وایم. الله پاک مو روژه تراوی او صدقات ذکر ختمونه ټول مو د الله جل جلاله په دربار کې قبول کړه. د الله جل جلاله یو عظیم احسان وسو چې د الله جل جلاله یو عظیم فریضه د روژې فریضه مسلمانانو ادا کړه، او اوس د اختر د لمانځه دپاره جمع سوي دي چې یو بل عبادت هم سرته ورسوي. الله جل جلاله یو اسلامي فضا چې په ازاده فضا کې خپل اسلامي احکام پر ځای کړي، الله ورته برابره کړې ده. مسلمانانو وروڼو، د انسان تخلیق او پیدایشت الله جل جلاله د دغه دپاره کړی دی چې انسانان د الله جل جلاله عبادت وکړي، او الله جل جلاله وپیژني، او د الله جل جلاله حکمونه پر ځان باندې او پر نورو باندې عملي کړي. نور مشکلات د انسان چې دي، د هغې د حل کولو وعده الله کړې ده چې هغه به الله بیا پوره کوي. د بنده ذمواري یوازې د الله جل جلاله عبادت دی. خدا د الله عظیم فضل وسو چې موږ ته الله دا توفیق راکړي چې د الله دا عبادت سرته ورسو. محترم ورونو، لکه څنګه چې روژه د الله پاک عبادت دی، او ټولو مسلمانانو په ښه طریقه باندې ادا کړه، د اسلام ټول احکام د روژې په شان باندې پر مسلمانانو دغسې فرض دي چې سرته بې رسوي، او په اخلاص باندې به د هغوی اجرا کوي. محترم ورونو، عبادات یو انفرادي عبادات دي، یو اجتماعي عبادات دي. انفرادي عبادات خدا دي د هر سړي خپل ذمواري ده، خپل لمونځ دی، روژه ده، زکات دی، حج دی، او یو اجتماعي عبادات دي. دا دواړه د الله جل جلاله حکمونه دي. د دواړو اجرا کول، برپایا کول پر مسلمانانو باندې فرض دي. اجتماعي عبادات یو سالم سیاست د خلکو د اصلاح لپاره
الله جل جلاله د بندگانو یو فریضه ګرځولې ده چې همیشه به مسلمانان یو اسلامي شرعي سالم سیاست لري چې په هغه باندې به د ټولنې او اجتماع اصلاح کوي حکومت به لري امیر به لري یو جماعت به لري چې د هغې په ذریعه باندې به اسلامي احکام جاری کوي او مسلمانانو باندې دا یو ضروري عمل دی چې سرته بې رسوي چې قوت به جوړوي په خپل اجتماع باندې په خپل اتفاق باندې به یو قوت جوړوي چې په هغه سره به هغه حکمونه عملي کوي چې هغه په یوازې سر نه عملي کېږي هغه په انفرادي ډول باندې نه عملي کېږي بلکې هغه قوت ته ضرورت لري د دې قوت پیدا کېدل مهمه وسیله جهاد فی سبیل الله دی مسلمانان به جهاد کوي د فساد په مقابل کې د کفر په مقابل کې د دې دپاره به زمینه برابروي چې یو قوت پیدا کړي او په هغه قوت سره د الله جل جلاله هغه حکمونه چې هغه په اجتماعي ډول باندې اجرا کېږي هغه به اجرا کوي دا هم پر مسلمانانو فرض دی یوازې لمونځ نه دا لمونځ هم یو فرض دی دا سالم سیاست و شرعي حکومتداري جوړول یو نظام جوړول دا هم یو فرض دی لکه مسلمانان چې په لمانځه او په روژه باندې مکلف دي په دغسې یو حکومت جوړولو باندې هم مکلف دي چې د هغې په ذریعه باندې هغه حکمونه جاري شي چې هغه په انفراد باندې نه جاري کېږي الله جل جلاله لکه چې د روژې په حق کې فرمایلی دي بسم الله الرحمن الرحیم کتب علیکم الصیام دا یې هم فرمایلی دي کتب علیکم القصاص لکه روژه چې فرض ده قصاص هم فرض دی که یو څوک راولاړ شي بل سړی په قصدن باندې په قتل ورسئ د دې قاتل قصاص فرض دی د مسلمانانو په یو جامعه کې دا فرض ده چې د ظالم او د مظلوم نصرت به کېږي کومک به کېږي د ظالم کومک دا دی چې د ظلم نه یې ونیسه لاسونه یې بند کړه تر څو پورې چې بیا ظلم ونه کړي قاتل قصاص کړه السارق والسارقه فاقطعوا ایدیهما په دې کې هم امر دی د الله دا هم فرض دی غل ونیسه غله ونیسه لاسونه یې پرې کړه الزانیة والزانی فاجلدوا کل واحدة منهما مئة جلدة كل واحد دا هم پرز دي دا حدود و اجرا هم پرز دا قصاص هم پرز دي قطع دا ید لاس پر کېده هم پرز دي دا مظلوم دفاع دا مظلوم حق دا ظالم نا اخیستل هم پرز دي خدا په انفراد باندې نه کیږي دا سړی په یوازې سر نشي کولی او د دې ذمهواري سه نه په لمانځه سړی خلاصیږي نه په روژه دا هر یو ځان ته فرض دی پر مسلمانانو باندې دا فرض ده چې په خپله جامعه کې به یو نظم لري یو حکومت به لري یو امیر به لري چې هغه به د الله جل جلاله شرعي احکام عملي کوي اجرا کوي به او حدود به نافذوي که داسې څوک وي چې هغه د الله حدود نه نافذوي شریعت نه نافذوي او د ظالم او د مظلوم حقوق نه برپایه کوي دا
دا مسلمانان چې دي دا الله ته مسؤلیت لري ځکه چې دي د شریعت یو حکم چې هغه د یو شرعي نظام جوړول دي هغه نه دي کړي. مسلمانانو وروڼو، دا به د ځان ذمواري او خپل اسلامي مسؤلیت بولو چې موږ مسلمانان به خامخا د اسلامي حکومت جوړېده کوو، اسلامي حکومت به جوړو، هغه حکومت چې الله جل جلاله راته تعریف کړی دی او شریعت راته ښوولی دی. که دغه شرعي حکومت نه وي د ټولو غاړې بندې دي، ټول الله ته مسؤول دي. هغه څنګه حکومت؟ هغه به داسې حکومت وي چې پر دې مظلومانو باندې به رحم کوي، پر ظالمانو باندې به قهر کوي، او د اسلامي احکامو دپاره به فضا او زمینه جوړوي، او د مسلمانانو امنیت به ساتي، او مسلمانانو ته به شرعي حقوق ورکوي، او مسلمانانو ته به ښوونه کوي، تعلیم به ورته کوي، اسلام به ورښیي. خلفای راشدینو چې به والیان مقرر کړه، نو دا پر ښووله چې تاسو به خلکو ته تعلیم کوئ، ښوونه به کوئ، اسلام به ورښیاست، شرعي احکام به ورښیاست، او د مظلوم سره به تر هغه وخته پورې درېږي، کومک به ورسره کوي تر څو چې ظالم موزی پکړی نه وي. مسلمانانو وروڼو، علما کرام پر دې باندې ټینګار کوي چې افغانستان کې اسلامي نظام راغلی دی، شرعي نظام راغلی دی. زه خدا درته وایم چې موږ ته الله جل جلاله سیاست ښوولی دی په شریعت کې، انما الطاعة فی معروف لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق. خبره زه درته کوم صفاح، طاعت چې دی په معروف کې دی. که کم وخت د امارت فرمان صادر سو، حکم یې وسو، د شریعت و ترازو ته واچوي، که د الله جل جلاله د حکم سه مخالف نه و، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حکم سه مخالف نه و، د الله پاک تر یو آیت لاندې و، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر حدیث لاندې و، د هغه سره په ټکر کې نه و، او د اجماع سه مخالف نه و، د مسلمانانو د اجماع سه، هغه حکم بیا پر مسلمانانو باندې لازم العمل دی، هغه حکم به منی، اطاعت به کوي. او که کم وخت کې حکم صادر سو او هغه حکم معصیت وي، ګناه وي، او هغه د الله جل جلاله د کتاب، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت او د حدیثو مخالف وي، په هغه کې بیا اطاعت نشته. تر څو پورې چې یو حکومت پر دغه اصل باندې روان وي چې حکم یې د شریعت مطابق وي، تر هغه وخته پورې دا حکومت شرعي اسلامي حکومت دی. د داسې حکومت اطاعت کول دا یو اسلامي ذمواري ده. دا چې څوک نه وایي زما اطاعت دې هیڅوک نه کوي، هیڅوک هیڅ پر نه دي زما د رای اتباع کوي، نه دي زما د خبرې اتباع کوي، بلکې د شریعت اتباع دي کوي. زما حکم هغه وخت قابل اعتبار دی چې د شریعت سره موافق، که د شریعت سره مخالف و بیا د هیچ چا طاعت نشته. لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق. نو په داسې صورت کې چې د شریعت سره مخالف نه وي، بیا دا اطاعت چې دی دا د امیر نه دی، دا د الله اطاعت دی، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت دی، دا
د شریعت اطاعت دی دا د یو شخص نه دی دا سی حکومت پر خلکو باندې لازم او واجب دی چې جوړی به چاغه به په شریعت باندې حکمونه کوي د شریعت سبب خالف نه ای او په شریعت کې به جوړ جاړی نه کوي پر شریعت باندې به ولاړ استقامت به کوي د خدای تعالی حدود بنافذوي د الله حکمونه بنافذوي شریعت بنافذوي د ضعیفو د قوي فرق به نه کوي په عدالت کې دواړو ته به په یوه سترګه ګوري قوي ته به هم په هغه سترګه ګوري زورور ته لکه کمزوري ته چې ګوري کمزوري ته به هم په هغه سترګه ګوري لکه زورور ته چې ګوري انصاف به وي عدالت به وي تر څو چې یو حکومت پر دغه مسیر باندې روان وي د منکراتو مقابله به وي منکرات به نه پرېږدي په جامعه کې ناروا شیان به نه پرېږدي حرام به نه پرېږدي د دې مخه به نیسي په علانیه چې څوک ګناوي کوي د هغه مخه به نیسي دا د یو حکومت فرض دی غل به ټینګوي نور مفسدین به ټینګوي سرحدونه به ساتي د کفارو سره به جګړې کوي که د کفارو حرم باندې څوک پر دې حرم تجاوز کوي د هغو مقابله به کوي د کفارو د مداخلې مخه به نیسي چې په دې نظام کې څوک مداخله کوي دا شرایط پکې شته لمونځونه به اقامه کوي الذين مكنهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر منځونه به قایموي جماعتونه به امامان به د امامت نظم به هم جوړوي او خلک به خلکو ته به لمونځونه ورښیي دا وایم دا امامان دا علما د خپل محلې مقتدیانو ته لمونځونه ور وښیي منځونه دې ور زده کړي دا فرض ده د لمانځه زده کړه او د لمانځه کول در ایمان بالله ورسته لوړ مقام د لمانځه دی د مجاهدینو د جهاد هدف د کامیابۍ هدف دا دی چې دوی به لمونځ اقامه کوي لمونځ به کوي او زکاتونه به ورکوي زکات د الله پاک یو عظیمه فریضه ده پر دې باندې به خلک باعث کوي د اسلامي حکومت ذمواري دا ده چې عاملین به مقرروي عاشرین به مقرروي تر څو د غنیانو څخه زکات جمع کړي فقیرانو ته یې ورکړي بېوزلانو ته یې ورکړي دا د یو حکومت ذمواري ده امر بالمعروف په نیکو باندې امر کول د بدو څخه منع کول دا د یو اسلامي حکومت ذمواري او مسؤلیت دی چې هغې کې حدود هم راځي قصاص هم راځي هغې کې ټول منکرات راځي چې د هغو به مقابله کوي تر څو چې یو حکومت پر دغه مسیر روان وي دا اسلامي حکومت دی دا شرعي حکومت دی تر څو چې یو امیر پر دغه مسیر روان وي دا شرعي دی اسلامي دی د دې حکومت ټول حاکمان چې دي هغه شرعي دي د دغسې حکومت رعایت چې دي نیکبخته خلک دي د دغسې حکومت ولس چې دي دا د الله پاک نږدې بندگان دي چې داسې حکومت الله ورکړی دی چې اسلامي شرعي نظام دی نن الله جل جلاله د افغانستان پر دې ولس باندې رحم کړی دی دا د دې ولس کامیابی او د دې نیکبختي ده چې الله یو داسې اسلامي نظام ورکړی دی تر څو پورې چې ژوند وي د کفر یو قانون به هم په دې افغانستان کې ځای پیدا نه کړي الله سره دا وعده مو کړې ده خیر دی یو سر دی ولاړ څه پروا نه کوي خو په اسلام کې به معامله نه وي یعنی هغه سی کار چې هغه اسلام په خطر کې اچي او اسلام له منځه وړي د اسلامي اصولو خلاف وي تا به قطعا نه کوو
تبلیغات ډیر درته کیږي د خلکو په خبرو پسې مه ځئ داسې خبرې کیږي هیڅ بد اراده نه لرو الله مو دې وساتي چې موږ به د دې مجاهد ولس په حق کې بد اراده لرو او دا هغه ولس دی موږ ته یې قدر دی پر موږ باندې قدر دی زموږ د زړه چوټې دي د دې ولس هر بچی زموږ د زړه ټوټه ده قسم په الله چې د دې ولس بچان داسې راته معلومیږي لکه خپل بچان ځوانان یې د خپلو بچانو په اندازه راته معلومیږي داسې زه نه کوم ګوري په افغانستان کې 40 کاله سخت جنگونه وسوي نیوبی دی ما چې کله دا د قطر مذاکرات شروع و د امریکایانو سره زه په دې کې وم چې امریکایان خو به وځي فکر مې په دې کې بند و چې دا امریکایان وځي بیا به د جاپانانو سره موږ څنګه جنګ کوو څنګه به یې وژنو دوی به موږ وژني موږ به دوی وژنو او کافران به په دې باندې خوشحاله وي چې موږ سره جنګیږو دوی به د واشنګټن نه څه قومنده ورکوي یا الله دا به څه کوو زه به په دې کې وم چې زه اوس د امریکایانو په وتو باندې خوشحاله سم که په دې باندې خوابدې سم چې بیا به خپل ولس وژنم دا دوی به راته جوړ کړي او زه به یې وژنم دوی به زما په مقابل کې ولاړ وي دومره بوج چې پر ما باندې و دا بس یو الله ته معلوم دی ما وویل دې مجاهدینو ته مې وویل دا مشران مې جمع کړي و دا مولوي صاحب هم و نور مشران هم و مالکه دغه خلکو دا ورته وایي د الله په خاطر چې کشر دی توپک نور د دې کافر په قومنده مه ځي تاسو سره موږ جنګ نه کوو د اوله سره څه چې جنګ مو شروع کړی دی ستاسو مرګ زموږ مقصود نه و موږ صرف درته وویل چې موږ و کافر سره علاقه مخه علاقه موږ و دا کافر سره پرېږده اوس چې موږ و کافر سره پرېږدي خو موږ مخ ته دې څوک نه درېږي دغه خپلو افغانانو ته وویل چې پرېږدئ دا کار د دې کافرانو دفاع مه کوئ د دغو په مخ کې مه درېږئ ځان ور مه ورته سپر کوئ وګورئ که دغو خلکو ورته وایاست چې بس جنګ پرېږدئ تاسو په عفت هېڅ حساب نه درسره کوم هغه زموږ د مجاهدینو په حق کې چې څه محاسبې درسره دي څونه مو شهیدان کړي هغه حساب نه درسره کوم څونه کورونه مو خراب کړي دي یو د بندګانو په حق کې زموږ صلاحیت نشته بندګي حقوق نشو در معافولی لیکن په د جنګ و جهاد په دوره کې چې مو څه کړي ټول در معاف دي نه غواړو دا د افغانانو بدمرغي د افغانانو ستړیا د افغانانو پریشانی دا زموږ د اعصابو پریشانی ده ورونو اسلام راغلی دی شریعت راغلی دی تر شا یې د الله په خاطر ودرېږي ستاسو د دنیا او د آخرت ګټه ده موږ ولیدله کافرانو موږ ته هیڅ ګټه نه ورسول دیموکراتانو هیڅ ګټه نه ورسول دا مفسدینو هیڅ ګټه ونه بغیر دې څه زموږ په وینو باندې اوبېدله کورونه یې را خرابول اولادونه یې را خرابول زندګۍ یې را خرابول ملک یې را خرابول دنیا او آخرت یې را خرابول دا موږ تجربه کړ اوس دا د مسلمانانو علماو نظام دی د مسلمانانو نظام دی د دې کامیابی ستاسو په حمایت باندې ده که تاسو ولس تر شا ولاړ واست حسبک الله ومن اتبعک من المؤمنین الله به کافی وي دا تاسو مؤمنان چې در شا د دې نظام ولاړ یاست بس دا به کافي د دې در شا ودرېږئ دا بد اراده نه لري ښه اراده لري رب جل جلاله به کامیاب کی الله دې د دغه پتنو څخه وساتي چې دا نن دنیا ورته متوجه ده دا د مسلمانانو امن او دا د مسلمانانو وسایي دا د مسلمانانو د اسلام رڼا دا کافران نشي برداشته ولای ډیر کوشش بکی په ډیرو بدو الفاظو به مو یادی ډیر تخریبونه به وکړي کوشش به وکړي چې یو واري بیا دلته په افغانستان کې د وینو ولي وبېږي او جنګونه راپورته شي خو لیکن دا به د کافرانو ارمانونه د خاورو سره خاورې کی افغانان هغه خلک دي چې د کافرانو په مقابل کې سخت مقاومت کړی دی بیا به هم سخت مقاومت کوي مسلمانانو وروڼو د اختر ورځ د الله جل جلاله دې ستاسو ټولې قربانۍ قبولې کړي روژې قبولې کړي جهاد مو قبول کړي ستاسو د ټولو تکلیفونه دې الله قبول کړي چې په دا 20 کاله په دا 30 کاله جهادونو کې مو قربانۍ ورکړې دي الله پاک مو ټول خدمتونه قبول کړي
الله دې د ټولو شهیدانو شهادتونه قبول کړي، الله دې د ټولو زخمیانو، الله دې د ټولو کورونو چې خراب شوي دي، الله دې په دنیا او آخرت کې اجر و مزدوري ډېره ورکړي. خدای تعالی جل جلاله دې اعمال قبول کړي. ورونو د امتحان وخت دی، کوشش به کوو، الله جل جلاله به موږ ته د لارې هدایت کوي او الله به مو کامیابه کوي. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. ورونو استقامت به کوو، تکالیف به برداشتوو، پروردگار عالم جل جلاله به هر څه راته آسانه کوي. ام به مالا اقتصاد را جوړ کړي، ام به الله رزق را کړي، ام به مو الله وساتي، ام به مو الله حفاظت وکړي. زموږ رب یوازې الله جل جلاله دی، بل څوک مو رب نه دی. یوازې چې زموږ سره د رزق وعده کړې ده هغه الله پاک دی، بل څوک نه دی. نه موږ ته دا کفار رزق را کوي، نه اقتصاد را کوي، هیڅ شی نه را کوي. هر څه چې را کوي هغه الله جل جلاله دی. که الله راسه راضي وو بیا به ټول مشکلات به مو حل وي، که الله ناراضه سو بیا به ټول مشکلات به بیا پاتې، بیا به د حل کولو څوک نه وي. نو الله جل جلاله مو دې پر دغه عزم و پر دغه استقامت باندې باقی پریږدي، او الله جل جلاله دې ټولو ته توفیق ورکړي چې دا خپل اسلامي نظام په هره برخه کې وساتي. واخر دعوانا.